پی اس ایل مینوالو د پاره غټه خوشخبری راغله دا پی اس ایل شروع کېدو ولده کله به شروع کیږي فارنر کلاړیان سوي آیا پی اس ایل ته پاکستان ته راځي کنا براډکاسټر ټیم ریډي دی کنا مکمل تفصيلات د سره شریکوم پی اس ایل میچز به دوباره د کله سویم تاریخ نه شروع کیږي پاغه باندې هم ډسکشن کو نو څومره هم پی اس ایل فینز دی مینوال دی کرکټ شایقین دی ای ویډیو خپل هم مکمل ګوري یو مخکې ملګرو له ضرور رسوي جی بیګا پاکستان کرکټ بورډ نوې ډیولپمنٹ چې کم راغله نوې چې کم دغه سټیپس راغلي دی هغه دادي چې هغه غیر ملکی کلاریانو سره رابطه کړې ده چې تاسو ځان تیار ساتي سپ دوبۍ کې ایثار دي سلا دوبۍ نه ندي وتلی په دوبۍ کې سټې ده داغي او ویلې ویلې چې تاسو خپل وطن ته لامزای مونږه ستلور پنځور وځو کې پی اس ایل دوباره شروع کو نو څو فارنر کلاریان چې کم دي هغه په دوبۍ کې ایثار دي او څو غیر ملکی کلاریان چې کم دي هغه الریډي خپل وطنونو ته رسیدلي دي نو پاکستان کرکټ بورډ خپل ټولو فرانچایزو ته ویلي دي لکه پېښور زلمی کراچي کینګ کویټا ګلیډیټر اسلام آباد یونایټډ ملتان سلطان ټول ته ویلي چې تاسو خپل غیر ملکی کلاریان او ملکی کلاریان خبر کړئ چې پنځور وځو کې پی اس ایل دوباره شروع کېدو ولده او هغه اکټیو شي نو ټولو فرانچایزو مالکانو باقاعده خپل غیر ملکی کلاډیانو ته سپیشلی میسج ورکړی دی چې تاسو ریډي اوسئ یو کم چې په دوبۍ کې نه لیویل چې بس دوبۍ کې تاسو دوبۍ نه ځئ ما 4-5 ورځو کې پی اس ایل دوباره شروع کېدو ولده نو سپ په دوبۍ کې ایثار دي خپل وطن لته دی له هم میسج کنوي شوی چې تاسو ریډي اوسئ اني ټایم تاسو پس ټیکټ درتلی شي او تاسو اني ټایم فلایټ پنځه پاکستان ته واپس راځي او بل طرف ته آی پی ایل چې کوم دی هغه هم اعلان کړی چې 15 تاریخ نه آی پی ایل میچز هم شروع شي نو پی اس ایل چې کوم دی هغه هم ایکسپیکټډ ده چې 15 نه پی اس ایل هم شروع شي نن 12 مې دغه درې ورځې پس پی اس ایل دوباره شروع کېدو والده مسله اوس صرف پاکستان کرکټ بورډ له د براډکاسټر ده کم ټیم چې موږ په ټي وي میچ خي کم ټیم چې په ګراوند کې کیمرې هینډل کوي کم ټیم چې ریویو سیستم موږ په ټي وي باندې خي ډیله براډکاسټر ټیم ویل شي یا ولا کریو ممبرز هم ته ویل شي نو دا براډکاسټر ډیماند چې کم دی صرف مسله د پاکستان کرکټ بورډ ای سره روانه ده ځکه دا چې د پی اس ایل کم براډکاسټر ټیم هغه د انګلند او هغه الریډي انګلند لتلی دي ایا لډ خپل سامان مامان پیک کړو په غشپه باندې چې په کوم شپه باندې انډیا اٹیک کړو هم په غشپه باندې سامان پیک کړو د پاکستان کرکټ بورډ د اجازت نه بغیر چې په پاکستان کرکټ بورډ ډیر خفه شوی هم دا غینا نو اوس براډکاسټر مسله ده اوس آیا عمدغه د انګلند ټیم واپس راځي عمدغه د غیر ملکی ټیم براډکاسټر پاکستان ته راځي پی اس ایل منیج کولو لپاره یا پاکستان کرکټ بورډ سره نور آپشن هم شته پاکستان کرکټ بورډ سره دوبۍ کې هم براډکاسټر شته چې هغه په دوبۍ کې د پاکستان چې کله میچونه کېدل براډکاسټر ټیم به دغه میچونه هینډل کول نو د دوبۍ ټیم هم پاکستان کرکټ بورډ سره په آپشن کې شته او پاکستان کې هم صداسي براډکاسټر ټیم شته خیر هغه داسې ایکسټریم لیول کې ایکسپیرینس ولا نه دي خو بیا هم ای بغاټه قرباني ورکړي کچري د انګلند د براډکاسټر د ټیم پی سی بی لریډي نشو نو مسله صرف دا وخت د براډکاسټر د ټیم ده نور پی اس ایل راتون کې 3 ورځو کې دوباره شروع کېدو ولده میچونه به ماغه خو صرف تاریخونه به بدليږي هماغه د پېښور زلمی او د کراچي کینګ ټیم به وړاندې میچ یو بل سره کوي چې هغه په هغه ورځ باندې کینسل شو نو اوس په دغه وړاندې میچ د پېښور او د کراچي راځي خو صرف تاریخ په بدليږي نور په پاکستان کې ودا پی اس ایل پاکستان نه بهر نه دی په پاکستان کې بکیږي غیر ملکی کلاډیان الریډي هم مطلب خپل خواهش ظاهر کړي چې موږ درځو بالکل ریډي دي کسان ریډي دي چې هغه حواله سره هم صدا سي مشکلات نشته نو په دې ویډیو کې دا اپډیټس ډېر زیات مننه د ویډیو کتلو والسلام